علیکم زم عبد الله سر د پروگرام تاسو اواز سره زرا غلیم د سین غاړی تا دلته شازلمی ګلالی دی تا غو سر به خبرې ترې کوم من سره ووسه ګرانو کتونکو دلته د سین غاړی تا یو وړوکی ماشوم راغلی راځي د دې سر خبرې اترې کوم السلام علیکم وعلیکم السلام نوم دې څه دی محمد عبید د کوم ځای چکدری او په کوم کلاس کې سبق وایې کلاس نار فادي په کوم سکول کې سبق وایې گندارا سکول ان کال چکدرا ها محمد عبید ته به زمون کتون کو تاسو وې هالو مای نیم از ٹرائنگل آی هاف 3 سایڈ هیر فور یو ٹو سی کین یو کاؤنٹ دی سایڈز اف ریڈی 1 2 3 واو عبید ماشاءاللہ دلته زمون سره یو بل شازل میں موجود دی راځي چې دې سره لګي خبرې ترې وکړو السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نوم څه دی هارون قادر جی هارون قادر د سوم کلاس کې سبق وایي پښپغم کې جی کم سکول کې سبق وایي په گندارا سکول ان کال چکدرا او تعلق هم د کم ځای سره دی فرمان آباد چکدرا قادر ته وایي هارون چې ته دلته کې د سین غاړې ته راغلی نو د څه د پاره راغلی دلته کې مونږ راځو نه دلته کې مونږ خپل ګیم کوو جی دلته ګیم کوی ستا کم ګیم ډیر زیات خوښ دی زما بیډمنټن ډیر زیات خوښ دی جی او دا راته وای چې په بیډمنټن کې د کم کلاړي نه ډیر زیات متاثر یم په بیډمنټن کې چې زه لیندان کې لاندې ډیر زیات متاثر یم دلته کې زموږ سره یو بل ګلالم موجود دی راځي د دې سره هم خبرې اترې کو السلام علیکم وعلیکم السلام ستاسو نوم څه دی اشفاق عزیز اشفاق عزیز د کوم ځای سره تعلق ساتي د اگرا سره د اگرا سره مدل کې د سین بغاړه سکی مونږ راځو د چکر د پاره کرکټ کې د هغه تماشو د پاره راځو دلته مونږ چکر راځو ها دا راته وایي کنه چې ستا کم گیم ډیر زیات خوښته کرکټ کرکټ او دا راته وایي چې په کرکټ کې تکړه یو کنه او دا دولس چکی او خوب کې دولس چکی دا راته وایي دا پچاو دا په ماشومانو په ماشومانو ولې د لوی سره ولې کرکټ نه کې د دنیا خلکو ریکارډونه جوړ کړی دي نو زم په ماشومان باندې ریکارډونه جوړوم په ورځ کې درې سلور سواران سکو پروګرام ستاسو واز تاسو وکړو د سین په غاړه امید دې تاسو بډې خوښ شوي وي ډېر خوندونه بم تیغستوي تر بل پروګرامه پوری عبد الله اصغر اجازه ورکړي د الله پامان